الدرس الرسام كريم كريم. لا دوستانو تاسو ته مونږ چې واخسته یوټیوب غانې جوړو تاسو ولې مونږ چینل نه سبسکرایب کوئ؟ مهرباني وکړئ زمونږ چینل سبسکرایب کړئ. څومره ښه ویډیو غانې ته جوړو زمونږ یوټیوب چینل ته سبسکرایب کړئ. څومره ښه ویډیو غانې ته جوړو زمونږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. تاسو کې مینه خپل ساو د قتل د پازو مونږ یوټیوب چینل ته سبسکرایب کړئ. یوټیوب چینل لا سره سبسکرایب کړئ. سبسکرایب کړئ چینل در سره سبسکرایب کړئ. نه ای یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. سبسکرایب کړئ. موږ یوټیوب چینل سره سبسکرایب کړئ.